السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زو عبد الله عبد الله ريال شيخ رفعنا استاس بخدمتي حاضر يوم عنن دمون دا ویڈیو پښتو کې دا من دا افغانستان یو مرګری کمنټ کړو چې زمون دا لپاره پښتو کې یو ویڈیو جوړ چون کې زمون نن ډاکومنټری په پېښور ویلی باندې دا پېښور ویلی زمون پښتنو سره ډېر تعلق لري تو نن به دا چې کتا چې په فیسبوک باندې زمون چینل ضرور لایک کړئ زمون فیسبوک باندې پېښتا او په یوټیوب باندې زمون چینل عبد الله ریال اسٹیٹ زه به ان شاء الله لینک هلته مینشن کوم او تاسو دا ضرور سبسکرایب کړئ شیئر کړئ بل آئیکن بٹن ووهئ چې څومره نوې ویډیو کا لګي ان شاء الله تاسو به اپډیټ اوسئ. اول خو دا چې هر سړی انویسټمنټ غواړي زما انویسټمنټ هم نن بیا سیف وي او پروفیټیبل وي او هر سړی چې دومره مسافري وکړي اوورسیز پاکستانی یا دلته سو خپل کاروبار مزدوري لشل لوبې ځان له وګټي نغې مقصود دا وي چې داسې مناسب ځای کې انویسټ کړو. دې وخت کې موږ سره پېښور کې چونکې د ملک حالات هم داسې دي چې خاموشي ده هر طرف ته نو پېښور ویل یو داسې پروجیکټ دی دې وخت کې ډېر ریزنیبل پرایسز باندې نوی پروجیکټ روان دی د پی ڈی اے پروجیکټ دی ټول نن به دا پی ڈی اے پروجیکټ دی یعنی کې پی کې ګورنمنټ هینډل کوي او دویم دا چې مور دین ون لیک کانال باندې دا لوکیټډ دی. دریم لوکیشن د دې جلوزو اور مور سپین خاک موزی دا ټول دغه طرف ته راځي. هلته آلریډي یو پروجیکټ شته زمونږ پی ایچ ای انشاءالله هغې باندې موږ خپل یو پوره ویډیو جوړو انشاءالله هغه به تاسو سره موږ پوره وضاحت کړي د هغې وضاحت کوو د پېښور سوري د پی ایچ ای جلوزو متعلق. پېښور ویلي یو بهترین پروجیکټ دا روان دی انشاءالله د الله پاک نه ډېر څه امید دی او پرایسز هم دې وخت کې ډېر ریزنیبل دي. مور دین ون لیک کانال باندې دی مور دین ون لیک کانال کوپلی باندې دی جی او دی وخت دا انویسټمنټ په بازار سره یو بهترین منصر اپشن دی. 5 مله 10 مله کرن نو فایل نه دی کې د دې پروسس کو ال دمو جیرز نو کوال او جیرز نو کومه پی ڈی ایل اور کو هغه مو ته یو کانال فایل دی را کې دا یو لوی لانګ پروسس دی. هغه کې نه زم او دی وخت دا یو ډیر اپورتونټی دی د انویسټمنټ. دا زمو مختصر ویډیو ود نن د پېښور ویلی متعلق چې څنګه موږ غیر انشاء الله مزید معلومات پر موږ سره اړیکه وکړي انشاء الله زموږ فون نمبر ولې تمنشن تاسو سره ډېر مهرباني. والسلام.